در مورد چگونگی روابط افغانستان و پاکستان و موضع‌گیری‌های پسین وزارت خارجه پاکستان در این مورد بیشتر بحث میکنیم. با مهمانانم عبدالله پوهاند، استاد دانشگاه که اینجا در استودیو با من حضور دارند، و عیسی اسحاقزایی، آگاه روابط بین الملل که از طریق خط اسکایپ در برنامه با ما وصل هستند. بسیار خوش آمدین مهمانان گرامی. آقای اسحاقزایی، امارت اسلامی باورش است که یک حلقه خاص در رژیم نظامی پاکستان در تلاش بی‌ثبات ساختن افغانستان کنونی است، ولی وزیر خارجه پاکستان برعکس گفته که افغانستان با ثبات به پاکستان اهمیت داره و میخواهش و همین گونه بی‌ثباتی را در افغانستان به ضرر پاکستان و کشورهای منطقه دانسته. فکر میکنین چی مفهوم میتونه داشته باشه؟ خب روزقیار عزیز، سلام به شما و میمان عزیزتان که جو حضور داره و بینندگان تلویزیون جهانی طلب. شما ببینید که تقریبا اگر ما از 46 سال به این طرف ببینیم، برنامه های دشت افکنی و یا افراطیت و یا تروریسم از خاک پاکستان به افغانستان ارسال شده. متاسفانه بنابراین اینا همیشه برف بام خود سر افغان ها مندازن. مجموعاً در 46 ساله رژیم که آمده، اینا توطئه ها و دسایس علیه اینا انجام دادن، ساختارهای نیابتی را سازماندهی کردن. شما ببینید خود از اینا قربانی امی افراطیت و امی ساختارهای نیابتی شده. جنرال ضیاءالحق خودش قربانی شد برای اینکه پاکستان مشروع ساختارهای افراطی ساختن. اینا برنامه هایی را انجام دادن که در اون زمینه ها را مساعد ساختن که در اونجا داعش به وجود بیاید، در اونجا القاعده زمینه سازی کنن که در خاک پاکستان بیاید و بالاخره اینا را به خاک افغانستان ارسال کردن. یعنی که خشونت میاره، جنگ میاره. خود از اینا امی برنامه هایی را که نظامی هایشان پیش برده، خود رهبرای پاکستان را به عزت ساختن، زندانی کردن، اینا را کشتن و برنامه های خود همی قسم ادامه دادن، پیش بردن. جنگ و خشونت راه حل هیچ مسئله نیست. بسیار مهم است که حقوق اساسی و انسانی شهروندان خود احترام بگذارن. به رهبرای ملیشان که اونا را زندانی کردن و در طول تاریخ کشتن، به اونا احترام میگذاشتن. متاسفانه و اینا بسیار ضرورت است که با مخالفه های قوانین بین‌المللی و اعلامیه جهانی حقوق بشر و خصوص در مورد افغانستان که ما همسایه هستیم و حسن همجواری داریم و دو کشور مسلمان است، احترام بگذارن و کوشش نکنن که فشار وارد کنن از طریق ساختارهای نیابتی سر دولت‌هایش در 6 سال صورت گرفته، امروز هم صورت میگیره. بله، ولی آقای اسحاقزایی، آنچه مسئولین پاکستانی میگن در قبال افغانستان در این اواخر، فکر میکنین چقدر به مو باور دارن؟ مخصوصا این که حال وزیر خارجهش گفته پاکستان طرفدار افغانستان با ثبات است. در طول 46 سال تا پیشتر از روی نیم قرن هیچ وقت پاکستان طرفدار یک افغانستان با عزت و با ثبات نبوده. متاسفانه اینا پیوسته اتحادیه اروپا اینا را دقیقاً میشناسه. مجموعاً کشورهای اروپایی بسیار نگران بودن است ساختارهای افراطی و تروریستی در خاک پاکستان، هم برای افغانستان هم برای منطقه و نه تنها برای منطقه تا برای جهان. یعنی ساختارهای افراطی که در خاک پاکستان و بالاخره در خاک ایران ایجاد شده امروز جهان تهدید میکنه. بنابراین من به یک قید هستم که افراطیت و جنگ و خشونت راه حل هیچ مسئله نیست. اینا احترام بگذارن به تمامیت ارضی و استقلال افغانستان و منافع ملی افغانستان. در صورتی که اینا احترام بگذارن، هر حکومتی که در افغانستان ایجاد میشه ناگزیر است که به منافع ملی و تمامیت ارضی و استقلال پاکستان احترام گذاشته شود. بله، خیلی سپاسگزار. تاسو باور څه شی د پوهان صاحب پاکستان د یوې خواته نه وینې سیاسیون وایي حداقل د بهرنیو چارو وزارت وایي چې دوی یو باثباته افغانستان غواړي، ولې له بلې خواته نه ویني چې ټولې تجارتي لارې تړلې افغانستان سره، اقتصاد یې راوستلی د سیاست ښکار کړی او هڅه کوي چې په هر ډول د افغانانو اقتصاد ضعیفه کیږي. ډیره مننه. سلامونه، نیکې هیلې او احترامات رازقیار صاحب تاسو ته، اسحاقزي صاحب ته او د ټولو نیوز ټولو لیدونکو کتونکو ته وړاندې کوم. لکه څنګه چې اسحاقزي صاحب هم په لومړي سر کې ویلې، پاکستان تر څو چې جوړ شوی ده د افغانستان په کورنیو چارو کې دوی لاس وهنه کوي.
په افغانستان کې تیرو څو لسیزو جګړو، وچکالۍ او نورو طبیعي ناورینونو د افغانستان اقتصاد ډیر سخت زیانمن کړی ده، مګر په دې وروستیو کې یو څه اندازه ښه سوی ده. په هغه اندازه ښه سوی نه ده څومره چې موږ ورته اړتیا لرو. بیا هم پاکستان په موږ باندې فشارونه واردوي. هغه ترانزیت یا اقتصاد چې کوم مزیتونه دي د موږ او د پاکستان لپاره، دوی سره یو ډیره اوږده کرښه لرو چې کوی سو د دې اقتصاد نه د دواړو هیوادو په ګټه ترېنه واخلو. لکه څنګه چې تاسو په دې راپور کې ویلې، پاکستان کې اوس 2 نظامونه شتون لري. لکه څنګه هر هیواد ځان ته اردو لري، مګر د پاکستان اردو ځان ته یو نظام لري. د هغوی هغه ولس او هغه سیاسي ګوندونه چې دي، د هغوی هم د دې ملاتړ کوي چې افغانستان سره ښې اړیکې ولري، مګر نظامي یا د پردې شاته داسې نورې کړۍ شته چې هغه نه پرېږدي. حتی افغانانو باندې خو ظلمونه کیږي، خپلو خلکو باندې هم دوی ظلمونه کوي. اوس مثلا نو بیا ټول سیستم د پاکستان کې یو خاصه کړۍ په لاس کې ده، څنګه چې مثلا اسلامي امارات ملي همدغه کړۍ نه غواړي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې دې سره عادي سي، نورمال دي سي. وروسته د دې نه چې حداقل 3-4 شپې مخکې پاکستان د ترانزیتي لارې وتړلې، تر اوسه پورې څونه زیان اړولی دی تاسو په بار دوار خواو ته؟ د یو راپور له مخې نه افغانستان ته تقریبا 200 میلیونه ډالر زیان اوښتی ده زموږ تجارانو ته، او هاخوا ته هم د هغوی کوم ترانزیت چې د افغانستان له لارې ترسره کیږي، د هغوی تجارانو ته چې کوم زیان رسېدلی ده تقریبا تر 15 میلیارډ ډالرو زیان ورته اوښتی ده، ځکه د هغوی مالونه د افغانستان له لارې منځنۍ اسیا ته تلل، همدارنګه د افغانستان مالونه چې هندوستان ته تلل د پاکستان له لارې نه چې اوس 2000 کنټینر ولاړ دي. نو دا یو غټ زیان ده. بل زیان چې ډیر مهم زیان ده هغه د موږ ولس لپاره ده. دلته قیمتونه لوړیږي، د اجناسو بیې لوړیږي، هلته هم داسې بیې لوړیږي. بل کوم کسان چې په دې پروژه کې داخل دي، په دې صادراتو واردات کې، که هغه مثلا ولس ده، دکاندار ده، مثلا ترانسپورټ والا دي، نو دا ټولو ته زیان رسیږي. نو په لنډه کې ویلی سو د راپور په اساس باندې 200 میلیونه ډالر افغانستان ته او تر 15 میلیارډو پاکستان ته اوښتی ده. شاید دا شمیر نور هم لوړ سي، ځکه دا راپور یو څو ورځې مخکې و. صحیح ده، ډېر زیاته مننه. انشاءالله تاسو ته بیرته راګرځو. آقای اسحاقزی، خب پس از اینکه مثلا رابطه بین کابل و اسلام آباد تیره شده، شما میدانید که تجارت بین دو کشور هم با مشکل جدی برخورده. مثلا بیشتر از 1 ماه است که تجارت زمینی افغانستان با پاکستان صفر است. هیچ چیزی نه از او کشور به افغانستان آمده و نه برعکسش از افغانستان او طرف رفته. فکر میکنین چی میته اختلاف به اسلام آباد با افغانستان؟ چرا باید اینها دامن بزنن اختلاف را؟ بیشتر از تقریبا 50 سال خوی تشنج و وحشت و همی برنامه هایی را که افغانستان بتانن که در اقمار خود بگیرن و افغانستان بتانن از طریق همون ساختارهای نیابتی که باید دوباره بیاین به قدرت برسن افغانستان اداره کنن، اینا غافل از این بودن که تاریخ افغانستان درست مطالعه نکردن. پاکستان قاعده پدران ما عمر نداره از لحاظ تاریخی، ولی اونا میل از دارن که یک کشوری که با تاریخ بسیار گسترده، با پیچ خمی های حوادث و ابرقدرت های دنیا که بخواستن که افغانستان بیاین در اونجا اشغال کنن و او رو سرکوب کنن و او رو اساسات ملیشان از بین ببرن، اینا به شکست های افتضاح‌آمیز مواجه شدن. اینا اول به تاریخ خود مراجعه کنن و باز به تاریخ افغانستان مراجعه کنن و در قدم نخست اینا اگر چیزی را که اینا رعایت نمیکنن دین مبین اسلام است، یعنی دین مبین اسلام به وسیله افزار تبدیل کردن برای قدرت، برای ثروت، برای سرکوب هم شهروندان خود. شما ببینید در همین مدت زمان اینا در صوبه سرحدهای زیاره ببینید که چقدر مردم در اونجا در فقر، در بیچارگی، تعفیبات بین پشتونها وجود داره، بین پنجابی ها وجود داره. این کلش برنامه های نظامی هایی است که دامن میزنن این مسئله را. یعنی شما در همین مدت زمانی که این برنامه را یا پیش میبرن، خود لوید ریستیز پاکستان میگه که هیچ وقت در تاریخ حتی در جنگ اول هند و پاکستان ما یک نظامی ما تلفات نداشته بوده. بنان به این قسم که این آتشی را که اینا در دادن در داخل خود پاکستان مردم خود شکنجه دادن، مردم خود زندانی کردن، رهبرای خود زندانی کردن، اینا را کشتن. این جنبش‌های ملی است، جنبش‌هایی است که در برابر دیکتاتوری، در برابر دیکتاتوری‌های نظامی که نظامی‌ها
اصلا در اونجا پارلمانی وجود نداره، در اونجا رئیس جمهور و صدر اعظمی وجود نداره. صدر اعظم‌ها بندی میشن، زندانی میشن، علیشان توطئه میشه. در داخل این دولت به گفته دوست ما دولت دیگه به نام دولت نظامی است که میخواهد در قانون اساسی هم تغییرات بیاره و دایل عمر حکومت کنه با دیکتاتوری‌های نظامی. بله، ولی خب همین دیکتاتوری که اینها میکنه شما میبینید آقای اسحاقزایی که چالش جدی به مردم خلق کرده و همین گونه حال حداقل در ایتنش پسین صدها میلیون پول یا کلدار همین گونه شما میدانین به بازرگانای او طرف خط فرضی زیان وارد کرده. فکر میکنین مسئولیت عام مردم، مسئولیت بازرگانا و مسئولیت احزاب سیاسی چی است در او کشور؟ چطور باید حکومت حاکم در او جره تحت فشار خود بیارن؟ پاکستان در نظامی‌هایش در حالت کاملا منزوی قرار گرفته. هم مردم پاکستان کاملا دیگه آگاهی پیدا کردن، نفرت دارن از ساختارهای نظامی و دیکتاتوری و سرکوب، و مردم افغانستان هم آگاهی پیدا کرده و ساختارهای سیاسی افغانستان هم مجموعاً آگاهی پیدا کردن که برنامه‌های نظامی پاکستان به نفع افغانستان نیست، به نفع آزادی نیست، به نفع عدالت نیست، در تقابل کامل با منافع ملی افغانستان، با منافع ملی پاکستان و قوانین بین‌المللی قرار داره. بنان اینا هم در یک انزوای کاملا جهانی قرار دارن، جهان همه میشناسشانه. اینا آمدن در برنامه هایی را که در زمان ضیاءالحق برنامه های نیابتی خود جور کردن و بعد از او که دوباره ایالات متحده امریکا در افغانستان آمد، اینا در کنار چین قرار گرفتن، در کنار روسیه قرار گرفتن، کوشش کردن که نیابتی ها را جور کنن در برابر ایالات متحده امریکا. امروز اینا در یک انزوای کامل و بی‌اعتمادی کامل در منطقه و جهان قرار دارن و نفرت مردم هر روز نسبت به اینا از پاکستان بیشتر شده میره. بنابراین کسانی که در انزوای منطقوی و جهانی و ملی قرار داره او عمرش کوتاه است. اگر اینا به حال نبین، از خشونت بر ندارن و بالاخره به مردم خود احترام نگذارن، به حقوق اساسی و انسانیشان، به انتخابات که برنامه های تقلبشان پیوسته پیش بردن، به این احترام نگذارن، به رأی مردم احترام نگذارن و بالاخره قانون اساسی را اجرا نکنن. شما میفهمین که در سیاست همی است که جامعه چگونه سازمان بیافته به واسطه قانون، و جامعه وقتی که سازمان میافته چگونه این قانون اجرا شود به وسیله یک هیئت رهبری، یک حکومت سالم. متاسفانه قانونی وجود داره در عوام معلق مونده ولی هیئت رهبری هیچ اعتقاد به اجرای قوانین نداره. یا از طرف دیگه شما سیاست‌های حکومت حاکم یا رژیم حاکم در پاکستان را می‌بینید در برابر مردم او کشور. مثلا وزیر اعلی خیبر پشتونخوا خودش میگه که اردوی پاکستان به شوق خون پشتونها را اونجا می‌ریزانه، مثل یک کسی که خمار باشه این قسم واژه را استعمال میکنه. یا یک جای دیگه در سخنرانی خود میگه که اردوی پاکستان سگ‌ها را در مساجد بسته میکنه و به مردم اونجا میگه که فرق بین شما هر دو به ما هیچ نیست، هم به مقدساتشان به احترامی میشه هم به خود مردمشان. فکر میکنین اگه این روی کردم این قسم ادامه پیدا میکنه باز عاقبتش چی میشه بالاخره؟ با عواقب جنگ و خشونت بار میاره، دوباره بر میگرده برای خودشان. یعنی چیزی را که کش کردن تراو میکنن، گندم کش کردن گندم، تریاک کش کردن تریاک، خشونت کش کردن خشونت. بنان در صوبه سرحد خیبر پشتونخوا بسیار وحشت قرار داره، مردمش در فقر و بیچارگی و تعصب قرار داره. این بیخی دقیق است. این جنبش های کاملا طبیعی است، آزادی خواهانه و ملی است. اینا میخواین که تعصبات در برنامه ها وجود نداشته باشن. خود نظامی های از اینا هیچ نوع اعتقاد به دین مبین اسلام نداره. شما ببینید که مهاجرین افغان یزید و هیتلر هم چنین برخورد نکرده که اینا یک کسانی که مظلوم واقع شدن، پرابلم های اقتصادی دارن، اجتماعی دارن، سیاسی دارن، به اینا پناه میبرن. اینا را چقدر بی‌شرمانه اینا بندی میکنن، زندانی میکنن، حتی بی‌حرمتی میکنن با آدرس خانم‌ها، با آدرس دختران، با آدرس مادران. این در هیچ مؤلفه های دین مبین اسلام و قوانین بین‌المللی و اعلام جهانی حقوق بشر به خصوص حسن همجواری نداره. بنابراین اینا کاملا از عدول کردن از برنامه های دین مبین اسلام، عدول کردن از احترام گذاشتن به حقوق اساسی و انسانی شهروندان خود و به یک غده سرطانی برای متاسفانه برای منطقه و برای افغانستان تبدیل شدن.
بله خیلی سپاسگزار. پوهان صاحب سعید چې مثلا پاکستان افغانستان ته لاره ورکړې وه چې یو خو د پاکستان بازارو ته لاسرسی ولري او همدارنګه د پاکستان د لارې نه هند ته افغان سوداګرو خپل توکي لیږدول، ولی برعکس تاسو ګوري افغانستان مثلا خپل یو لوی بازار ده، د دې ترڅنګ مثلا د منځني آسیا هیوادونه لکه تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان او همدارنګه روسیې ته د افغانستان له خاورې نه پاکستان کولی شو چې سوداګري وکړي. مونږ خو سعید دا دوه بازار به له لاسه ورکړو، په بدیلو لارو پسې د اسلامي امارت ګرځي، هند سره خبرې سوي، هوایي کوریدور باندې به ډېره پانګه اچول کېږي، چابهار بندر باندې به پانګونه کېږي او بالاخره دا ستونزه به نه یو ډول حلیږي. پاکستان به څه کوي د تاسو په بار؟ ډېره یو ښه پوښتنه ده رازقیار صاحب. که چېرته موږ وګورو د پاکستان هېواد چې کوم ګاونډیان دي لکه چین ده، هندوستان ده، ایران ده، افغانستان ده، چین سره چې دوی کوم هغه تعاملات لري د هغوی هغه کوم شیان چې تولیدوي چین هېواد له پاکستان څخه په ارزانه په ښه کیفیت تولیدوي، چین ورته هېڅ ضرورت نه لري. بل هندوستان سره دوی څو کلنه دښمني لري چې هلته هم صادرات واردات نه ترسره کېږي، بالاخره یو قسم خنډونه رامنځته کېږي. بل د ایران موضوع ده، ایران سره هم دوی ښه تعاملات نه لري ځکه ایران روابط له غرب سره خراب دي او غرب هم پاکستان استفاده کوي. یو مثال مثلا د تیلو ده، که دوی چېرته تیل په ایران څخه راوارد کړي دوی ته تقریبا 150 کلدارې مشتری ته یا کنزیومر ته ولیږي، مګر دوی له نورو هیوادونو راخلي په 280 کلدارې یا 290 کلدارې دوی هیوادوالې پیسې ورکوي. همداسې بله موضوع چې اخر کې راغلې ده هغه د افغانستان سره ده. نو پاکستان له هندوستان سره هم اړیکې خرابې، له ایران سره هم خرابې او له افغانستان سره هم خرابې، او چین سره هغه څه چې دوی صادروي چین له هغې نه په ښه اندازه تولیدوي. نو پاکستان اوس خپله په عامه اصطلاح یو تبر راخیستی ده، خپله هغه ریښې دوی خپله کټ کوي. د دې تاثیر به 10 کاله بعد 20 کاله بعد دوی خپله وویني چې یا حتی په لنډمهاله کې اوس مثلا د دوی د میوې او همدارنګه د سبزۍ د برداشت فصل را رسیږي، د دوی کینو به چیرته خرڅیږي، د دوی به مثلا نور توکي چیرته خرڅیږي که افغانستان دوی ته په بازار کې خپل بازار کې ځای ورنکړي او همدارنګه که ترانزیتي لاره ورنکړي پاکستان ته. واقعا د پاکستان لپاره تر ټولو غوره مارکیټ د افغانستان مارکیټ ده او د منځنۍ اسیا هیوادونو مارکیټ ده چې تقریبا 15 میلیارډ ډالرو په ارزښت دوی همدغه میوې صادرولې منځنۍ اسیا هیوادو ته او همدارنګه افغانستان ته. اوس دا لاره افغانستان پې بنده کړې ده، منځنۍ اسیا سره دوی ټرانزیټ له منځه تللی ده. که دوی د بحر له لارې نه یا د چین له لارې یا نور له لارو نه دغو هیوادو ته خپل صادرات ترسره کوي نو په لوړ قیمت هلته تمامېږي، تجارت خنډ سره مواجه کېږي. لکه څنګه زمونږ میوې چې خرابېدلې، زمونږ انګور، زمونږ انار خرابېدل، همداسې به د دوی میوې هم همداسې خرابېږي. لکه څنګه د کیلو فصل را رسېدلی ده، دې نه وروسته د مالټو سیزن راځي یا د امونو سیزن راځي، هغه څه به ورسره کېږي څنګه چې موږ سره په دې 20 کلونو کېدل. صحیح ده. بله خبره دا چې اوس اسلامي امارت هڅه کوي څو هند سره اړیکې پراخ کړي، هم په سیاسي ډګر کې او همدارنګه په اقتصادي او تجارتي ډګرونو کې. اوس هم مثلا نورالدین عزیزي د صنعت او تجارت وزیر په ډهلي کې دالته خبرې کوي. فکر کوئ هند څه راکولی سي په اوسنیو شرایطو کې؟ هند زموږ لپاره ډېر یو ښه هیواد ده ځکه که موږ صادرات ورسره کوو یا واردات ورسره کوو کوم خنډونه نه رامنځته کېږي د پاکستان په شکل باندې یو سیاسي فشار په شکل باندې دوی ګټه ترېنه نسي اخیستلی. مګر څنګه چې محترم وزیر صاحب هندوستان ته تللی ده د دې حدسو او پایله دا ده چې یو بدیله لاره د کراچۍ او د واګا بدیل بندر چابهار څخه ګټه واخیستل سي، هوایي کوریډور څخه ګټه واخیستل سي، په دې ټرانزیټ کې اسانتیاوې رامنځته سي او نورې لارې هم په دې پایله کې منځته راځي. بل د افغان محصولاتو لپاره هلته یو اکسپو یو نندارتون وړاندې کړي ځکه هندوستان ډېر یو غټ مارکیټ ده، د دنیا په سطحه باندې یو لوی هیواد، ډېر نفوس لرونکی هیواد ده. نو د افغانستان د محصولاتو لپاره ښه مصرف کوونکي په هندوستان کې لري. بل د پانګونې فرصتونه دلته رامنځته کېږي، څه چې موږ ته مهم هم دی همدغه پانګونه مهمه ده ځکه موږ یو وارداتي هیواد نو هندوستان سره دا ظرفیت شتون لري چې د انرژۍ بخش کې، د ماشینرۍ بخش کې، د پیکینګ د پروسس بخش کې راسي تجاران راسي په افغانستان کې فابریکې جوړې کړي، هغه معدنیان پروسس کړي او له دې نه وروسته نورې هیوادو ته یې صادر کړي، خپله هندوستان ته وارد کړي. انرژۍ بخش کې دوی یو ډېره ښه تجربه لري. موږ کولی سو له بندونو څخه له هندوستان پانګوانو څخه دوی ټکنالوژۍ څخه ګټه واخلو. لکه څنګه دوی یو څه موده مخکې هم ویلي وو چې موږ حاضر د افغانستان کې د انرژۍ په اړه یا د انرژۍ په باره کې دوی سره
پانګونه وکړو او همکاري وکړو. نو دا هم یو ښه فرصت ده. بل 80 سلنه کوم دوا چې د موږ له پاکستان څخه راواردوو، نو هندوستان دوا د پاکستان په نسبت ډېر یو ښه کیفیت لري. بل د هندي تجارانو ته هم باید اجازه ورکول سي، سهولتونه ورته رامنځته چې دلته فابریکې راوړي په افغانستان کې جوړې کړي. هم به زموږ کورنۍ نه خالص تولیدات زیات سي، هیوادوالو ته به کار پیدا سي او واردات به هم کم سي، په مقابل کې به هم صادرات نور هم لوړ سي. نو دغه مواردو چې د سفر په پایله کې موږ وکولی سو چې ترلاسه کړو. د څنګه مثلا افغانستان یو زراعتي هیواد ده، هڅه کوي چې زراعت میکانیزه سي او همدارنګه د زراعتي نه یو صنعتي هیواد ته بدل سي. اوس هڅه حداقل همدا ده. په دې برخه کې هند څه کولی سي د افغانستان سره، مخصوصا دا چې د افغانستان زراعت د میکانیزه کې څنګه باید د دوی له تجربو نه کار واخیستل سي؟ لکه څنګه چې افغانستان تیر وخت کې او اوس مال کې چې کوم صادرات کوي، زموږ ټول زراعتي محصولات دي. د یو څېړنې په اساس باندې افغانستان کولی سي 150 میلیونو ته ټول خواړه برابر کړي. زموږ نفوس 40 میلیونه ده، نو دغه 110 میلیونه نفوس کولی سو دغه خواړه نورو هیوادو ته صادر کړو لکه هندوستان. مګر دلته څه چې مهم دی هغه د هندوستان تجربه ده چې دوی زراعت کې ترنه ګټه اخلي. هغه محصولات زراعتي چې دي دلته وکولی سو پروسس کو او د یو محصول د یو کمپلیټ پروډکټ په حیث باندې وکولی سو نورو هیوادو ته صادر کو. زمونږ څه چې خدای راکړي دي زمونږ لپاره هغه اوبه دي، معدنونه دي، زراعت ته، او بل ټرانزیټ ده چې هندوستان له تجربې څخه موږ کولی سو په معدنیاتو پروسس کې، د زراعت میکانیزه کولو کې او هم د ټرانزیټ د ریل پټلۍ کې له دغوی تجربو څخه ګټه پورته کو. دا هغه څه دي چې موږ کولی سو له هندوستان څخه ترلاسه کنیم. بله، خیلی سپاسگزار. آقای اسحاقزایی، خب از یک طرف میبینیم رابطه با پاکستان با گذشت هر روز تیره تر میشه. حداقل بیشتر از یک ماست که تجارت نداریم با پاکستان. بالای مهاجران افغان فشار را بیشتر ساخته. شما هم عمق استراتژی سیاسی پاکستان را هم اشاره کردین که چقدر خصمانه و عقده‌ای است در قبال افغانستان. در عین حال امارت اسلامی تلاش میکنه که رابطهش با هند گسترش بده. هند هم عیناً امی سیاست را داره دنبال میکنه. فکر میکنه نکاتی که در این رابطه باید مد نظر گرفته شود کدام ها است؟ نکات بسیار اساسی بر افغانستان منافع ملی افغانستان است. کشوری که به تمامیت ترجیح و استقلال افغانستان حرمت بگذارند و منافع ملی افغانستان حرمت بگذارند و او رابطه خود تامین میکنه. هندوستان در طول تاریخ افغانستان تمام دولت ها و رژیم هایی که آمدن اینا یک روابط دوستانه و متقابلا مفید داشتن و پیوسته به تمام ترجیح و استقلال افغانستان حرمت گذاشتن. بنابراین پیوسته هندوستان دوست تاریخی و عنعنوی افغانستان بوده. از ساختارها و دولت‌های هندوستان هیچ وقت افراطیت یا تروریسم یا خشونت یا جنگ به افغانستان صادر نشده. بنابراین بسیار ضرورت است که افغانستان با همه کشورهایی که روابط خود تامین میکنه بر بنیاد منافع ملی کشور ما باشه، بر بنیاد قوانین بین‌المللی و اعلامیه جهانی حقوق بشر باشه. بنابراین بسیار ضرورت است. ما مطمئن هستیم که هندوستان همونطور که در تاریخ افغانستان کمک‌های خود بی‌غرضانه بر بنیاد روابط متقابل مفید انجام داده، این برنامه ادامه پیدا میکنه و از کمک‌های هندوستان افغانستان در گذشته ها مستفید شده، حالا مستفید خواهد شدن و هندوستان یک کشور هست که میتونه چه از لحاظ تکنولوژی چه از لحاظ عظمت منطقوی برنامه هایی را تامین کنن و پیش ببرن که هم به منافع ملی هند باشه هم به منافع ملی افغانستان. بله، اولویت های افغانستان چی باید باشه خب که حداقل هند برش انجام بده؟ ما در بخش های مختلف نیاز داریم که کمک دریافت بکنیم، مثلا از بخش زراعتی گرفته همین گونه تا بخش مدیریت آبها که هند تجربه کلان داره و میتونه با افغانستان کمک بکنه، یا در بخش از که مثلا در بخش صادرات و واردات برای افغان ها یاد بده چطور پروسس بسته‌بندی بکنه کالاهای تجارتیشان را. در کنارش تولید برق هم یکی از بحث‌های دیگه است که مثلا هند تجربه بسیار کلان داره در تولید برق آفتابی. خب ما در هندوستان میتونه از لحاظ هم اقتصادی هم سیاسی هم اجتماعی یک ابرقدرت است تقریبا در آسیا. میتونن که افغانستان زیاد کمک کنن در تمام عرصه‌ها، هم در عرصه‌های
اجتماعی افغانستان هم، در سای اقتصادی افغانستان هم، در مسائل آب و هم در مسائل برنامه‌های امنیتی افغانستان. بنابراین هند که یک دوست حنانی مردم افغانستان بوده، بسیار ضرورت است که ما رابطه خود تامین کنیم و گسترش بدیم. ما هم کارهای خانگی خود انجام بدیم. در اینجا بسیار ضرورت است که نخبگان ملی افغانستان، دانشمندای افغانستان، اونایی که تخصص دارن در برنامه اقتصادی، اجتماعی، بین‌المللی و منطقوی، اینا داخل برنامه شوند که تا ما بتانیم برنامه‌های خود به طور پروفشنال و حرفه‌ای انجام بدیم. یعنی کسانی که در داخل آمد دانشمندا هستند، اقتصاددانا هستند، میاله دوست ما که صحبت میکنه در مورد اقتصادی، اینا داخل برنامه شوند که بتانیم ما برنامه‌های خود با علم و دانش و تکنولوژی پیش ببریم. در اون صورت هم ما هند کمک میکنیم، هم هند ما را میتونه از لحاظ سیاسی و اجتماعی و اقتصادی و یا علمی کمک کنه. درست، خیلی سپاسگزار. پوان صاحب د تاسو په بار څه کول پکار دي؟ څنګه اوس حداقل افغانستان په دې باندې باید وتواني چې د پاکستان نه تضمینونه واخلي او دغه بند لارې له دې هیواد سره ورې بیا پرانیستل شي؟ ډیره مننه. زما په تحلیل سره چې پاکستان چې څومره تضمینونه ورکړي مګر دوی عملي نه کوي، سیاسي کوم کسان چې د ګوندونه دي هغوی به دې ته ژمني چې دا عملي سي، مګر نظامي هغه کومه کړۍ چې دا هغه د خپل ولس په دفاع نشي کولی، په ولس باندې ظلمونه کوي. نو زما په نظر باندې چې تضمین نتیجه نه ورکوي، ځکه دا د تیرو 40 کلو تجربه ده. امارات ته پکار دا ده چې هندوستان چابهار له لارې نه ګټه واخلي، منځنۍ اسیا لارې نه ګټه واخلي او واخان باندې ډېر کار وکړي. پوهان صاحب، په اوږدمهاله کې دا بیخي دقیقه خبره ده چې تاسو یې کوئ، مګر دا اوس کوم زیان چې اوړي افغان سوداګرو ته، مثلا تاسو ویلي 200 میلیونه ډالر ضرر کړی، صنعت تجارت وزارت هم دا خبره کوي، دا څنګه باید جبران شي؟ د جبران امکان شتون نه لري، ځکه 2000 کانټینر ولاړ دي، هغه میوې زموږ له بینه لاړې، په دوی باندې نور هم چارجز یا مصرفونه راځي. بله، کورمدان په خبرونه کې مرا سره ګډون وکړ. میرسیم به پایان برنامه نیمه روز. بقیه روزتان خوش.